ورستیو سیلاب ځپلو ته د رسېدنې په موخه بېړنۍ غونډه ترسره شوه. نن سهار د پنجشنبې ورځ له پېښو سره د مبارزې آمادګۍ ملي ادارې د سرپرست الحاج نورالدین ترابي په مشرۍ د ورستیو سیلابونو له امله زیانمنو خلکو ته د رسېدنې په موخه یوه بېړنۍ غونډه ترسره شوه. په دې غونډه کې د یونیسف IHH UN-OCHA او د ES-NFI سازمانونو استازو، د اطلاعاتو او عامه اړیکو رئیس، د بېړنیو حالاتو رئیس او د نړیوالو اړیکو سرپرست ګډون درلود. په دې ناسته کې له پېښو سره د مبارزې آمادګۍ ملي ادارې سرپرست د ملي او نړیوالو موسسو او ملګرو ملتونو د دفترونو له بشري مرستو مننه وکړه او زیاته یې کړه چې وروستیو سیلابونو په 14 ولایتونو کې مالي زیانونه او ځاني تلفات اړولي دي، نو له همدې امله اړینه ده چې بشري مرستې د نورو انساني تلفاتو د مخنیوي لپاره په لومړیتوب کې ونیول سي. ترابي صاحب د طبي پیښو لکه د سیلابونو د خطرونو یادونه وکړه او ټینګار یې وکړ چې بشري مرستې باید دوام ومومي او د مرستو رسولو بهیر ګړندی سي. همداراز د مرستو د ښه مدیریت او د شفافیت د رامنځته کولو لپاره د دې ادارې او ملي او نړیوالو موسسو ترمنځ د همغږۍ د زیاتوالي په اړتیا یې ټینګار وکړ. ورپسې د یونیسف IHH UN-OCHA او د ES-NFI سازمانونو استازو د روغتیايي غیر خوراکي او د لنډمهاله سرپناه مرستو د برابرولو لپاره د خپل چمتووالي ډاډ ورکړ. هغه وویل چې سیلاب ځپلو ته مرستې رسولو هڅې به د دوی د کاري لومړیتوب په سر کې وي. د غونډې په پای کې د سیلاب ځپلو ستونزې پر حل کولو، زیانمنو شویو ته پر وخت رسېدنې او د دې ادارې او ملي او نړیوالو موسسو ترمنځ د همغږۍ پر زیاتوالي ټینګار وسو. همداراز پریکړه وسوه چې له سروې سره هممهاله د مرستو رسولو بهیر باید چټک سي.